The Mehnat Kasha Building Labour Federation Sadar Asad Ali Sara da khpal kabine malgaro aw khanadana pa juma islami ke shamil sho Padilal ke pajalala padav ke pasabdar utal ke yo press conference ho sho De press conference tar juma islami subai general secretary aw the NA 22 na da zimni intikhabat umedwar Abdul Wasi wena ukra کانفرنس تعالی جمعه اسلامی زلی امیر غلام رسول پخوانی صوبائی وزیر فضل ربانی ایڈوکیٹ او شمولیت اختیارون کی اسد علی هم وینا وکړه په دې مقابله اسد علی په جمعه اسلامی کې په باقاعده توګه باندې شمولیت اعلان وکړ د جمعه اسلامی مشرانو دی ته ټوپۍ په سر کړې او هارونې ورواچول کتونکو راځي چې وګورو د دې پریس کانفرنس دا ریپورت په پښتو پوینټ ټی وی باندې مخکې یو عالمی تحریک دے دا دا مسلمانانو پدے زبکا باندے دا اللہ دا اقامت تحریک دے اور پدے کہ ماشاءاللہ اسد علی سرد مرگرو شاملی گی پدے موقع باندے صدر محلت کش بیلڈن لیبر یونین دن روز چکم دا دا اسلیہ ٹائم چکل دے یقینوں پہ دا سودا زمان پر ډېر عجیبه ټایم دی عجیبه موقع ده ډېر د خوشحالۍ موقع ده تاسو به زه لیدلی ما مختلف ځایونو کې په مردان کې پېښور کې اسلام آباد کې راور کې د مزدورانو لپاره موږ آواز ورکړی دلته مسکیجن کړي خو نن زما احساسات حکم جذبات دي نو هغه زه نشم بیانولی او دا ډېره خوشحالۍ وجنه ډېر مرګرو دا تاسو کوم پښتنه کوله چې کله نه زه جمعه اسلامي تر هغه نه ټول څه دی شي تا په جمعه اسلامي کې ولې شمولیت کو ولې لاړې چې کوم زمونږه د گاون مرګري کوم زمونږ سیاسي مرګري کوم زمونږ تنظیمي مرګري کوم زمونږ د دې د جماعت مرګري نه دا ما تر اوسه پورې جواب مو ورکړ ما چې کله مقرر شو جواب ورکړ نو موږ دې پروګرام ته انتظار کوو نن پتا سو گورے دمک بسر تا بانے سو چکے پلاقی بسر تا سو چکے دے زلنے بسر تا سو چکے تا جماعت اسلامی کردار سبی در آیا خبر اکھوں چکل ازا پاٹے کی نوما تا پیو پاٹ منکل اپل تنجیبی حالی زلی کولی در آیا خبر اما ہر زی کولا دی نوجوانا تو میں خصوصی کولا پتا سو سیاست دہائی پاٹے نہ کرے پتا سو دا میرا بانی چے جماعت اسلامی تنظیمونه کې حساب اخلي دا سال ته سیاست زده کې خو بیا تاسو له هرې پټې سیاست کوي نو څو مسله به تاسو ته نوي زه نن دا خبره ډېره واضحه کوم او سوشل میډیا هم دا خبره خپل په کار سیاست کې څنګه تک ما خبره کې سبا ته پاري باندې پیمانه نه دي ما بیسیکلی زما تعلق دی او زه یو ډېر غریب سړی بچی ما نو دا مدد سي بیا مدد سي معاشره کې تکلا دې دا فاروا کنده دا ډېر غره نشي نن جماعت اسلامي دې مشرانو چې زموږ دې مرګورو لا موږ له کومې عزت راکو نو یې او سیاست دوم د خدمت دی یو کول علاقې ته پته را کوم دې پر مخله پیلې دې الحمدلله مم د یونین چې زموږ کوم سترګلو کوم دا هو زموږ یونین دې څه دا خبره تاسو نن کوم باندې ملکی دا سسٹم دا نظام دا سریج دا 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 فرزاد دا مقامل دی اگه دا پارا وطن شاہ فرمان روڑ جوڑے گی اگه دا پارا وطن سب قیسر روڑ جوڑے گی علم اتی اسم لیتا دی واقعی جمال اسلامی دا سپارٹی دا جتا سماتا ہوگا اسی راجو حق سے روڑ کو پارٹے گیشتا خودا و سرشتا دیشتا خود اے بخلی منور حسن سے مخترم تا سوبر دا غب اچھی پارٹے گیشتا خودا و سرشتا دیشتا منگ دا خدن دا خبر اپتا تا برملا کودا پیغام دا سولے درکو ټول نوجوانان دې ځاګی ته دا ویل تاسو د خلکو د پاره مرد آباد زنده آباد نارې پرې دې تاسو خپل یو منشور یې خپل یو سوچ په می خپل یو فیصله به می او تاسو د خپل د پارټۍ د سربران دا تاسو پوښتنه کا چې تاسو د بهاري نه وستو دا چرته د بری پارټۍ کې د سکردار شته د شاباد ګل بری پارټۍ کې سکردار شته تاسو ما باندې نو پای ځګر اعظم پی ډی ایم لا زمون د پاره ډیر زیات محترم دی مونږ ډیر زیات قدر کوو مونږ ډیر عزت کوو مولانا قاسم صاحب تاسو وګوره تاسو وګوره منته تاسو پیر ته ودرې دي د علاقې منیش وی ستاسو نن په کور کې دنا مېر دی تاسو وګوره په دې علاقې کې
پدی معاشرہ کی بندہ سے تکڑا علم اسی بل تکڑا سوپ نو تان ٹکٹ پر کے بتا سرا دے زمین دال تا ای پی ایس اپ اور سوپ پہ رو دے دو خدا سوپ دے ضرور دا غنی کے چاغن دی پات دے دا غیو رو راگی دا غبل رو راگی نو من دا وایو کہ الیکشن نہ کرے تا جو کول کی تقسیم ہوے من بتا سوں لوٹ کر کوئی ول صبح ہی سم لو رکھے بل قومی ور کرے بل میں ور کرے دیندا دل تعالی پتی میں خپل ملک او خاورې او قوم وفادار او د دې درد لرونکي مسلمانانو او ځوانان زمونږ په شانتي غریبان ملګري ځان کا په جماعت اسلامي کې نن د شمولیت اعلان کوي زه ټولو ته د خپل طرف نه په دلو بلو په خیرانی خوشاندي اهلا وسهلا مرحبا وایم انا تعالی استحضار تل خپل ستاسو لپاره او د ټول امت لپاره خیر او برکت وایو باندې نظام الله تعالی فرمایي چې من کان یرید العزه فلله العزه جميعا کوسو غواړي چې د عزت منشا سو د عزت حاصلول اراده لري په دنیا کې فلله العزه جميعا عزت طول پٹول بائن اللہ تعالیٰ سرائے اللہ تعالیٰ فرمائی من عمل صالحا من ذکر او انسا وهو مؤمن فلنحیینه حیاتا طیبا چانچی خعملکو نیک عملکو ناری ندے کو زنانا دا تلد عقیدت ایمان و توحید مضبوط ہے اللہ تعالیٰ فرمائی من بول پاکیزا و خیست جن نصیب کو د عزت جن وخت نسی د امن د اطمینان او د سکون او د رضا د فرحت چاته به لاس نیولې نه ای آزاد نو آزاد جن وخت نسی کو دا د الله تعالی وعده ده او ان شاء الله دا وعده مونږه د الله تعالی چې کوم بند خپل نه تا بندګانو سره کړی ده د دې مشاهده مو په خپل ژوند کې کړی ده ان شاء الله او دا او دا به انشاء الله زموږ د دې مدرسې باندې تعالی ته راځي ایزانو جماعت اسلامي یو پاک ځمانه قیادت لري او یو پاک اعلی او ارفا مقصد دی د الله تعالی په نوم د الله تعالی د دین قیام د الله تعالی د دین غلبا د عدل او انصاف نظام راوصل ظلم او د ظلم ټولې نښې دا د خپلاندې کول او ځان کول د معاشري ظالمان چې په هر شکل کې د امي سرګوبي کول او د معاشري کمزوري بې وسه بې کسه لاچاره غریبان مزدوران محنتکش هغه اچوتول او هغوی ته په معاشره کې اوچت مقام ورکول دا د پیغمبر اسلام کریم دی واړه واړه ارمانونه د غټ غټ ارمانونه دا ټول به پوره کېدی شي دا صرف او صرف د الله تعالی په نظام کې پوره کېدی شي دا صرف او صرف په دې صورت کې پوره کېدی شي چې د الله تعالی د نظام د غلبي د پاره او په دې وطن کې او په دې معاشره کې د عدل او د انصاف د نظام د راوستو د پاره ایماندار او دیانتدار قیادت په لاس کې دا د اختیار واجب ورکړي شي نن اسدالی خان او راوی ملګرو یقینا د دغې لارې انتخاب کړی دی په دې ستومانه کېږي نه په دې او په خیمانه کېږي نه ان شاء الله دا بر دوی د پاره د دنیا او د اخرت د ګټې د اسلامي تحریک د پرمختګ او ترمرګري چې زمونږ سره د محترم رور استدلی سي په مشرۍ کې او د دې په معاونت کې او ملګرتیا کې زمونږ سره شمولیت کوي په هغه کې استدلی سي د باغې کې فاروق شاه سي د سلیم خان سي د تاجوري سي د عطاورمان سي د احمد علي سي او جواد خان سي د ظفر علی صاحب دے فرمان صاحب نواب گل صاحب محمد اللہ صاحب شیر زمان صاحب زرین خان صاحب ریاض خان عرف ملک صاحب دے عزیز اللہ صاحب محمد عادل محمد عالم او افاق احمد صاحب دا زمنگا آغا ملگری دی چکم زمنگ سر پدے ننینی شمولیت کے جماعت اسلامی کے شمولیت دی اعلان ہو خو دا ٹھولو ناول خوزی دی ٹھولو تا جماعت ته پراتک باندې هر کله ویما ستړي مشي ویما او خوشم دې ویما او دغه مله خوشاله خبره زمونږ د پاره دا ده چې د دې اکثریت ملګرو تعلق د مهنت کش
بلډینګ لیبر یونین ضلعه مردان سره دی د هغې صدر صاحب جنرل سیکری صاحب او د هغې نور عہدیدارات زموږ سره په دې تقریب کې دلته ناست دي. ما څو ورځې مخکې اسد بھائی ته هم دا خبره کړې وه چې په دنیا کې څومره انقلابات راغلي دي هغې کې دوه کسان ډېر پیش پیش دي، دوه طبقې، یو په هغې کې طالب علم دی او یو مزدوران دی. دا د دنیا ټول تاریخ د دې خبرې گواه دی چې په کوم ملک کې به انقلاب تبدیلی او چا قربانی ورکړې ده، یا به قیادت او لیډرشپ مزدورانو کړې، یا به د هغې قیادت او لیډرشپ چې دی هغه به طالب علمانو کړې. په دې وخت کې تاسو وګورئ زمونږ په دې نږدې دور کې چې کوم انقلاب راغلی هغې ته چین انقلاب وایي. هغه ماو زیتون راوستی و، ماو زیتون سره هغه خلک ملګري وو چې هغه یا مزدورانو یا طالب علمانو، او د هغې سره د وسایلو دومره کمی و چې هغو ته یو خبره کړې وه چې په کوم طرف باندې سیند بهېږي کښتۍ په هغه طرف باندې ورچوئ، او چې کوم ځای کې ته څوک کار هلته کښتۍ غاړې ته کوئ هلته خلکو ته زما دا پیغام ورسوئ. او په دې طریقه هغې دا کار کړی دا د هغې ورکرز د هغې کارکنانو چې هغې انقلاب او تبدیلي راوسته. زموږ دپاره دا د فخر خبره ده د جماعت اسلامي دپاره چې زموږ کوم نیشنل لیبر فیډریشن دی هغه په دنیا کې تیر کال په رینکینګ کې په دویم نمبر باندې و. دا د جماعت اسلامي افتخار دی. زمونږ چې کوم لیبر فیډریشن دی د هغې ورکرز د هغې تعداد او زمونږ دا امید دی چې دا کال به په پاکستان کې مونږ په یک نمبر باندې دا مقام حاصلو، په ایشیا کې هم بیا به په یک نمبر یو انشاءالله د دنیا په سطح باندې به مونږ په یک نمبر باندې خپل پوزیشن هغه حاصلو. چې کومه لویه مسله خلکو ته پیښه ده هغه د سیلاب سره سره اوس د مهنګایي ده. یو علاقه هغه ده چې کوم د سیلاب نه متاثره شوې ده او شدید متاثره شوې ده. زه چې دا دوه درې ورځې پکې لږ بریک راغی نو زه د محترم سراج الحق صاحب سره د خدمت د کارونو د نگرانۍ دپاره سوات ته لاړم او زیر کوهستان ته هم لاړم. هلته چې کوم صورت حال ما ولیده د هغه علاقو کومه تباهي شوې ده پوره پوره کلي ختم شوي، پوره پوره کلي محلې هغه اوبه وړي دي، باغات فصلونه تیار د لوبانو د سلادو د مټرو تیار فصلونه چې دي هغه ختم شوي دي، او د هغه علاقه کې اوس د اوبو او د سیلاب په وجه باندې تباهي راغلې ده. هلته مونږ د خدمت فاونډیشن د کار د نگرانۍ دپاره د خلکو د حوصلې دپاره لاړو. خو ډېره د افسوس خبره دا وه چې هغه خلکو مونږ ته وویل چې د اوسه پورې د حکومتي پاټۍ هغه صوبایي حکومت دی او که مرکزي حکومت دی، د هغې له طرفه یو زمونږ منسټر صاحب، وزیر اعلی صاحب، وزیر اعظم صاحب هېڅ چا دا تکلیف نه دی کړی. صرف هغې علاقو ته ځي کومو علاقو کې چې هغې ته اندازه ده چې دلته به مرکزي او سنٹرل میڈیا موجودی او هغې به زمونږ د ایکټیویټیز کور کړي. کومې علاقې چې بالکل پسمنده علاقې دي، لرې علاقې دي، او د هغې پوره پوره کلي او محلې، تعلیمي ادارې، جوماتونه هغه مکمل په سیلاب کې بیدلي دي، د هغې علاقو هېچا دوره نه ده کړې. ځکه چې په اسلام آباد کې کومه خبره روانه ده نو هغه زمونږ د پی ڈی ایم او د پی ٹی آئی په دوو خبرو په ټولو خبرو اتفاق دی. په یو خبره باندې د هغې د یو بل سره اختلاف دی چې په دې کرسۍ باندې به څوک کینی. د هغه کرسۍ د جنګ د وجه نه من په سیلاب کې دی، او د سیلاب سره سره یو دویم افت چې راغی هغه مهنګایي ده. څو ورځې مخکې په اخبارونو کې خبر چلېده چې د پنجاب نه به اوړه بندېږي. نو صاحب په پنجاب کې هم د پی ٹی آئی حکومت دی او په دې صوبه کې هم د پی ٹی آئی حکومت دی. پی ٹی آئی دا موجوده حکومت دا ګرانی دا په وفاقي حکومت باندې کې اوراړی نو دا باسه سترګې پټی، ځکه چې د پنجاب حکومت کې اوړه بندی دا فیض ربانی صاحب ناست دی، هغې کې د وفاقي حکومت څه کردار نشته. دا د پنجاب حکومت خپله فیصله ده. هلته هم د دې یو پارټي حکومت دی چې عمران خان صاحب یې مشر دی، او دلته هم د هغې پارټي حکومت دی چې عمران خان صاحب یې مشر دی. د هغې خبر د راتلو نه پس زموږ په صوبه کې د اوړو قیمت چې دی هغه 2300 ته دروړه ورسېده. دا د غریبانو عوامو، دا د غریبو عوامو سره، دا د دې ملک د محنت کشف سره، دا د هغې سره یو بې انتها ظلم دی چې دا کومه ګرانی راله، مهنګایي راله، او د دې ګرانۍ او د مهنګایۍ د وجه نه هغه غریب مزدور چې په بازار کې د پړي او د بوجۍ کوزولو مزدوري کوي هغې لپاره ماښام سوچ کوي چې موږ اوړه کورته ویسو، که ډکره وریجې کورته ویسو، که نه موږ به ټوله دبۍ ویسو، که موږ چېرته د بجلۍ بیل جمع کړو. یعنی دا د بجلۍ ګرانی، د اوړو ګرانی، دا د انسان بنیادي ضروریات دي. په دې وخت کې دا د حکومت بنیادي ذمہ داری ده چې په دې باندې به سبسډي ورکوي، د خزانې نه به پیسې ورکوي، او دا د حکومت د طرفه چې کومې تروړې راځي په هغې باندې کوم شر جوړ دی. دا د حکومت ذمہ داری ده چې په هر دکان باندې
ارزان ولر ته موجودی چې حکومت په مخصوص ترکونو کې ورکول شي نو بیا عام دکاندار ته ولې نشي رسولې د قیمتونو برقرار ساتل دا د صوبایي حکومت ذمہداری ده د دې وجې نه موږ دا خبره کوو چې دلته که صوبایي حکومت دی که مرکزي حکومت دی د دې ګرانې هغه دواړه ذمہدار دي بل اهم مسله چې کومه دې وخت کې موږ ته راپېښه ده هغه زموږ په دې مردان ضلع کې زه خصوصا وایم د ټول ملک کې ده خو په مردان ضلع کې د امن و امان مسله ده تاسو ته پته ده څو ورځې مخکې د پرخو واقع شوې وه 8 لاکھ روپۍ اخیستې شوې وې بیا د شیرګڼ واقع وشوه چې یو دکاندار نه د ورځې خلکو پیسې واخیستې پرون په تخبې کې د سیمټو د یو ډیلر نه 14 لاکھ روپۍ د ورځې تمانچه په لاس او ټوپک په لاس خلک راغلي دي او هغه یې اخیستې دي دا چې کوم صورتحال روان دی په دې حوالې سره زه دا خبره کوم چې انتظامیه دي فوري طور پر دې کې اکشن والی فوری طور دې دې روکتام مو کې ورنه من با د جماعت اسلامي له طرفه الیکشن په خپل ځای باندې مهمي او هغه کار وکاو ور دي عوامو ته تحفظ ورکول د حکومت ذمہداري ده بیا به موږ سړکونو ته راوځو بیا به موږ میدان ته راوځو ان شاء الله د عوامو په تایید سره د صوبایي حکومت خلاف هم د مرکزی حکومت خلاف هم چې دې عوامو ته تحفظ نشي ورکولای دې عوامو ته وړاندې